د بخښنې نړیوال سازمان او د بشري حقوقو نور نړیوال سازمانونو د مارچ اتمې میرمنو سره د پیوستون نړیوال ورځې په مناسبت په یو ګډ اعلان کې په افغانستان کې د میرمنو پر وضعیت اندېښنه ښودلې ده. په دې ګډ اعلان کې ویل شوي چې په تیر 2023 کال کې طالبانو په افغانستان کې د ښځو، نجونو، همجنسګرایانو او مذهبي اقلیتونو پر وړاندې خپلې ځپونکې پالیسۍ لا سختې کړې دي. یو شمیر شنون کې دراتون کې پاره سخت اندېښمن دي. د طالبانو د حد او اندازې نه زیات ویره د اوس او د راتلونکي لپاره د دوی د حاکمیت د تثبیت لپاره د ښځو طرف نه راتله، ځکه چې که ښځې او نجونې او میندې په طور د مثال تعلیم یافته وي، دوی په دینی علومو باندې ښه پوه شي، دوی د طالبانو دغه هوایي خبرې نشي منلی او دوی خپل اولاد هغسې تربیه کوي چې هغوی د طالبانو غیر واقعي او غیر اسلامي پالیسیګانې چې د سیاسي کړیو د نظامي کړیو اهداف سرته رسول دي هغه ورته ښایي، او هغوی هم دغې لپاره دغه جهالت او دا د توره تیاره سیستم چې دوی په لاره اچولی دی خاص د دې لپاره ده چې دوی خپل بقا په همدغسې یو تور ذهنه او تور فکره سیستم کې ګوري. د ملګرو ملتونو مشر انتونیو ګوتیرش خبرداری ورکړ چې د میرمنو د حقونو پر وړاندې غبرګون په نړیواله کچه پرمختګ ګواښي. په نړیواله کچه د میرمنو د حقونو پر وړاندې غبرګون د پرمختللو هیوادونو او د پرمختګ په حال کې هیوادونو کې مخکې تګ ګواښي، او په ځینو مواردو کې دا مسئله برعکس ده. ښه بېلګه یې افغانستان دی چې میرمنې او نجونې له زده کړو بې برخې شوي دي، په بهر کې له کار کولو منع شوي دي، او په عامو ځایونو کې په ګرځېدو بندیز لګول شوی دی. په افغانستان کې یو شمېر میرمنو د مارچ اتمې میرمنو سره د پیوستون د نړیوالې ورځې په مناسبت په اعتراضي غونډو کې د طالبانو لوري پر میرمنو لګېدلي بندیزونه غندلي دي. ما از جنبش شنبه های ارغوانی در ولایت بلخ با کرامی داشت از روز جهانی زن خواهان مجازات و به دادگاه کشانیدن رهبران گروه تروریستی طالبان به دلیل حملات تروریستی و مرگبار این گروه در 20 سال گذشته و جنایت علیه بشریت و اپارتاید جنسیتی علیه زنان افغانستان در نزدیک به 3 سال گذشته هستیم. حق، عدالت، آزادی. لدې ټولو سره سره د طالبان حکومت د ملګرو ملتونو د مشر او د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د یوناما د مشر پر تازه راپورونو چې پکې په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندېښنه ښودل شوې وه نیوکه کړې ده او هغه یې ناسم بللی دي. وحید فیضي، د امریکا غږ.